আসসালামু আলাইকুম ভিউয়ার্স, আমি সাসু টিচার সাসু মার্গারে সালমান শাল। ভিউয়ার্স এন্ড দমং ওয়ার্ল্ডরা কি লিভ ডিজাইন কাও বিসমিল্লাহ কাও। ফার্স্ট অফ অল মুং বারাশু ইলেক্স টুল তা দল তা বারাশে আও দিস লা বুনে সে কন্ট্রোল দেন বাদ দল তা কি বারাশে গোর আমার তা দা মে দল কি নরা রওয়ান কো দেন দরি দি প্রোগ্রাম ইস তলো অনন্দ কি মে কপি ক্রিয়েট ক্লা কপি ক্রিয়েট শু আপ بس جيم چې د ما سره د کې پکار دی دا او دا مینه لري پکار دا مونږه سلیکټ کړو دا ځوانا دا په زموږ سره یو آپشن دی انټرسیکټ موږ دا کلیک کوو انټرسیکټ نو کوره ورته دا به موږ ډیلیټ کوو دا به موږ ډیلیټ کوو سر دا ایریا به پاتې شي دنه بعد دلته کې زړه لامه ما پرېس کوو انټریکټیو فیل دا مې راوغه سو انټریکټیو فیل دلته کې ډالمه دلته کې مدلې ورکو ऐसे कलर और दे दे मेरा गोर को एक डार्क कलर ऐसे टाइप दे आई आउटलाइन में खत्म को दागवर तो मुंह से लाये और कोटे वंदे की लीफ क्रिएट शो लीफ जोड़ शुरू देना बाद ब्याह लंबा रवा उस तो इलेक्स टूल ब्याह कंट्रोल मोनी हो जाइए मेरे पास ड्राइव करो ड्राइव शो जैसे किसी राला मत्ता शिक دی میں ڈیلکس ہیز ور کوٹے کو معمولی شانتی کی او دا ما کو پا 45 انگل باندی اس را 45 انگل شو را دے بیا میں یدینو باسلا کپی دلتے کی رالا ما او کنٹرول بونی سیکنا نا با دے فرڈرک کی بڑیم سبا دے کپی ہوں کریٹ شی کپی ہوں تلا دلتے کی مدین او بلا کپی ہوں باسلا دا میں واسلا واقع ستا کپی کنا او دا میں لگ معمولی ہوندی کی دا سی روٹیٹ کلا دا روٹیٹ شولا دا به دوی خواه دلیدی که نراو نیسی دلیدی که برابر کی گره ورطا ٹک شو ایم دوی خواه برابر کو دینا بعد دادوانه می راو نیوالا دمی کنٹرول جی کلا گروپ شولا دینا بعد بیا گره ورطا پر ما پیډ پی کلیک کو د دې چې کوم دا پوینټ یې دلته پروت دی کنه پر پوینټ راوړی په دې دلته کې دی سنټر تا راوړی دنا په دلته کې برابر شي دا باندې دې پوری راکاږي سي مې دې دې پر راوړلو او مې کلیک کو رائټ دې کای په جوړا شو یا کنټرول پلس آر کنټرول پلس آر باندې یو دې نور کټیا نه کریټ کی بیا دینا بعد دلته کې زړه لمدا مې راوغستو او د دې دا کوم شیپ چې دی کنه دا دې کوم ډایرکشن دی ا مې دلته کې راځي څنګه سره دې مې را هانډنت دي نو دې سټرا راوړلو دا مې درې دې کې راو نیو دلته کې مې کې خور دا بیا دا مې سلیکټ کو دې کې نه دا درجه کوم دی سرکل دا یې فلال دې کو ختم نه کو بل تر اعلی ما مې را واغستلو او دې دې کې شروع شو مو نه کنټرول کنټرول مو شروع نه ودل دې کې دا مې بریک کو دا مې ریلیز کو نو پرې دې بل کافی هم کریټ شو الګ مې دا معمول وو ته کې بیا دینا بعد دلته کې زړه لامه ما را واغستلو په دې کې زموږ سره دی پین ټول ما پین ټول لا واغستو دې دې کې نه فار اگزامپل شروع شو ما او شفټ ونیو دې کې پر عالم بیا دلته را لامه شفټ ټول تا دلته کې ما کلیک کو پوینټ او دلته را لامه دا مې را واغستو تو کرف دینا بعد ګورې ورته دا مې لګو دا سې کو دل تر اعلی ماو د دې کوم دا ویټ دی هغه ویټ می سیوا کو هغه ویټ سیوا شو د دې کوم دا رغری کارنر دی کنه دا د راوند کول غواړم زم چې د دې دا کارنر دی بالکل راوندډ راشي نو څنګه چل وکاو دل دې کی ورا شو مونږه
नहीं नहीं कहना तो मुंह सरा इनटू ले तो अपने वन डबल क्लिक के ये क्या मासा मुख्तलिफ दी लाइन केप्स ये क्या मां डाट है प्रवाह वस्तु इसको ले बोलते हैं मुंह सरा आसान चला रही है जल मोर को डांसी कलर और था इसाइन शू और इस दुबे मां जिसो देला वर्क वाला कौन हम ग्रेडिएंट मुंह बताइए ग्रेडिएंट संग वर्क हो तब बदल दी किराश है वरे वर्ता कंट्रोल शिफ्ट क्यों तो हम कंट्रोल शिफ्ट क्यों पर इसके मैं बड़ा सीधा सु इंफेक्टिव था रीजन की ना बस शुरू से चल के बड़ा ब्रेक की और किधर ले मोर को दासी कलर वन ऐसा इंच मोर था क्या नाम बदल लगू को रहे क्या लग मामूले वन की لگ معمولا کون تھا اکمل خاری نسان چل بو کوم بو شفت ول لاوالو دی دی گنا با شروع شو دا بده فکو دا بو سرا الگ برابر کي ها اوس لکټ شو دا اوس مونږه نه نه کلاس آی هوپ سو به خوښ شوی تاسو ته کوم ځکه مسلې تاسو به کوم ځکه نه پوهیږئ تاسو خپل کوېشن پر کمنټ کې کولای شئ خوشاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ